آیت نمبر 23 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا منگا اصول تفسیر کی دا ذکر کو چه دا قرآن کریم دا عقیدی پا اعتبار بنیادی دری موضوعات یو دا توحید دا اللہ بل دا رسالت دا پیغمبر او بل دا لائف آفٹر ڈیت یا باس بعد الموت دا دری والا دعواغان قرآن کئی او قرآن بیا پا دلائلو بانی دا دعواغان ثابت ہے نو دو دعواغان ایخ پا دلائلو ثابت کری توحید ذکر کو دلائل ولو مختلف قسم صحیح رسالت ذکر کو التر دلیل ضرورت نو رسالت ذکر کو التر دلیل ضرورت نو خو نہ منے چې دا قران به الله کتاب دی بلکې محمد د زانه جوړ کړی صلی الله علیه وسلم نو الله تعالی یو بس اوپن چیلنج دی یو صورت مقابله کړه بس خبر خلاص ده التر به دلیل باندې بس کوی التر به دلیل نه کوی التر ورته نه منے او چې نه منو محمد رسول الله خو ان ایجوکیټډ او الا ټریسته یعنی دغه چې سبق نه دی ویلی دغه مدرسه نه ده کتلې دغه استاد نه لري واچت دی خو د الف با تا په پټای باندې نه لري نو کدی داسې فصیح کلام ویل شي تاسو په ایجوکیټډ خلک یې جرنالستان یې صحافیان یې لیکوال یې شاعران یې راجم شي د ټول دنیا راجم شي صرف د مکینا د ټول دنیا را وضعوا شهداءکم من دون الله دا اللہ نا علاوہ دا اللہ مقابلہ کی جو سوک راجم کول شی راجم کئی فاتو بی صورت من مثلی دا دی قرآن مقابلہ کی و مختصر صورت رو گئی و اللہ تعالیٰ ورپسی ہوئی چیسی ما چلیں در کفا ان لم تفعلو کتاسو دا کار اونک ورپسی ہوئی لن تفعلو کولے نشی ٹوٹلی امپاسیبل یو کان کمپیٹ ایف تاسو دے مقابلہ نشی کولے دا قرآن انزل سوکالو شو دنیا مخالف دا چاہ یو صورت مقابلہ کی راوڑے شی صحیح نو بس اگر خوی پرسالت سے پتے ثابت کر اس دریم مسئلہ باس بعد الموت لائف آفٹر ڈیتھ چھے دا مرگ نہ بعد میں بیا جوندی کی گئی اکاؤنٹیبلٹی ممکی گی مرگ نہ بعد میں بیا جوندی کی گئی اکاؤنٹیبلٹی ممکی گی اس مشرکین مکہ او سراؤنڈنگ ایریا اگر با دا پیغمبر علیہ السلام خبر ٹوسٹ کو دا سلے کور خبر بے اڑاولا بے وی دا محمد سے ذکر کئی چھے مرگ نہ بعد جوندے دے وی پا خبر پوشوے دے دے پا خبر پوش کم مرگ چې د تقول شوی دی هغه هغه د چې لامون پیدا دی نو دا غي مرگ نه با کوم ته ژوند را کړی شوی چې دنیا ته راغلی هر چې دا بل راتلون کې مرگ دی دې په دې ژوند تصور ټوټلی امپاسیبل صحیح خو دې ته خبر نه پوښوي وردا سره مې یعنی خبره به تاسو کوله چې د مرگ بعد ژوند ټیک ته مونږ یو منو خو کوم مرگ او کوم ژوند هغه مرگ چې مونږ لا پیدا نو نو اټ مینز مونږ غړو ځکه د مرگ معنی نشته د مرگ معنی نو نو مړو خدای پیدا کړو ژوند در الله هر چې دا به مرګ دی په سید ژوند تصور نام دی ژوند تصور نام دی او دا یا الله وما نحن بمنشرين سورہ دخان دخان آیت نمبر سلور دیر شو پنز دیر شو اِنَّ
هاولائے تاکہ سردا کسان لیقولونا دا خبر کئی مشرکین مکہ اگئی دا خبر کئی ان هاولائے تاکہ سردا کافران لیقولونا دا خبر کئی ان ہی الا موتتنا الاولى چه کم مرگ چه دا غینا پس مونگ سر دا جون وعدا کولشی اگا دا مونگ اگا مرگ چه مونگ بانی تیر شوه این هیا زکا تکنیکل خلق و فلسافیکل خلق خدا وو و فلسفو کوئی دل لیٹریٹ خلق تو این هیا الا موتتنا الاولا چه ند دا مرگ چه دا کم متعلق مونگ سر وعدا کئی چه جون بدر کئی اگین بعد الا موتتنا الاولا مگر آغرم بنے مرگ زمونگ دے چه مونگ نو وما نحن منشرين ان يمونغا بیا جون دکی دون کی یا جون دی کرے شوی پس دے دے مرنا دے دے مرنا بعد دے جون تصور داوی زمون پا زین کی نرازی یو بل گر شیطان چی دیکھ لزین بانے کار کھے ہاں نو صحیح خبر صحیح خبر اگر لزین کیسی شیطان اگر سورہ انعام آیت نمبر یو کم دی پیج یو سلو دری دیش یو سلو دیش وقالوا ان هي الا حياتنا الدنيا ادا كافران وي چې د کم ژوند مون سره ذکر کول شي چې بیا به خدای ژوند کوي الا حياتنا الدنيا دا ژوند نه دي مگر دا ژوند چې دا کوم ته دنیا کې راکړی شوی دی اسې کوم نه سره رامیان نو څنګه شي څه اسې د ابو جان غو نه رامي دنیا کې بل پیدا کی څنګه ټیکنیکل شیطانات دی کو چین ہی الا حیاتنا الدنیا وما نحن مبعوثین لیمونگ بیا جوان دکرے شوی دے دوے مرگ نباد دے تصور نشتا دے تصور نشتا صحیح ویم زائے سورہ مومنون مومنون آیت نمبر وہ دیر پیج نمبر درے سو پنج سلو تھری فور فائیو آیت نمبر وہ دیر ان هي الا حياتنا الدنيا دا پیغمبر مونږ ته مرګ نه پد بجوند کیږي ان هي الا حياتنا الدنيا نه دا ژوند مگر د دنیا دا ژوند زمونږه نموتو مونږ مليګو او نحيا اجوند کیګو على سبيل التناسخ دا هغه شیطانانو چې څوک د ری انکارنیشن قائلو دا ری انکارنیشن والو دا څوک دا ری انکارنیشن والو چې ساده یو نه وځي بلکې ورنه نه وځي او هغه دنیا ته راشي دې معنا دا چې نوی ژوند ورته ملاو شي لکه څنګه د هندوانو عقیده چې ده صحیح نه هغوی وایي دا پیغمبر پوه شوی نه ده په خبره د پیغمبر دته د تناسخ خبره کړې د ری انکارنیشن نو دی به پوه شوی نه دی ان هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن مبعوثين او نه مونږ بیا ژوند کې دن کې د دې مرګ نه بعد په خپل اصل شی کې بلکې زموږ روح د مرګ نه بعد یو بل ځای روح کې ورننه وځي لیونګ انټیټی کې ورننه وځي او هغه د دنیا کراج د سپی شکل کې د پیشو شکل کې د وحی شکل کې د خر شکل کې تاسو د ملتی فویل وکنه هندو والا د هندوانو مذهب دی چې په ځوان
سسر دے محبت وی نو چی تمڑ چی نو ستاستا دا پا آغا نوع حیوان کی یا انسان کی ورننو زی او بیا رازی کتا صالح او پارساوی او خسرے وی نو دی یو خسری پا شکل کی ستا روح بیا دنیا تراشی شکل بلی روح پاکستائی شکل بلی روح پاکستائی کستا پا حیواناتو کی او نوع حیواناتو سرا مینوی نو بیا آغی حیوان شکل کستا روح واپس دی دنیا تراشی دغه شیخ والی او پدای کې قالب کې واچي الله تعالی واپس راولېږي نو هندو مور مړوا او د مور به سپو سره لري مينوا چا سره د سپو سره به لري مينوا د مور نو دې غریب بګر دې د قصابانو او تختونو لاندې د بوچر د تختونو لاندې چې چرته اوس نوې وړه سپای راغلی مونږ ته کوترای وایو کوترای وړه کوترای راغلی زما د مور روح په پته نشته کم یو کی نو دے بگر دے دو زکر دبا جڑل چھے مور میں مڑا شوا مور میں مڑا شوا غوارم چھے بیائی ہوئی نم غوارا جو بیائی ہوئی نو بس دے قصابانو تخ لاندے بناس تو دا سے دے معصومانو کترو تاوے تو تو کول تو تو کول تو تو کول نوار پسی یو کترائی را روان شوا دے یو دلو شرد نوار پسی بیا را روان شوا چھے دیم دلو شرد اپا دریم دل میں او دے پی جندم سہی نا غیر آواغ استا کل اکڑے ہوئی مورے زکر در پسی مڑ شو چستا روح به بیا واپس دنیا ته کر را دی کور ته راوستا او خزه ته ویل دی به خیر احترام دی لري او بسترا اعلا خوراک دا زما مور ده صحیح اخیله وطن سو ری انکارنیشن دا زما مور ده زما د مور روح په دې کې نه وته دا واپس راغلی نه خو یو میاشت دوه وته اعلا خوراکونو خوراک دومره غټه شو دی یو ورځ بار وته ونه شو واپس راتل ورته سپه راغی صحیح نا واخذ یہ ته پتلو دفتر دا اخذ یو بل بستر واچو لا غسپیته په غړو مړو کې ډوډۍ واچو لا هغه ورته کې خو دا او د توسیو کټ کې دا سپین اس دا بل کټ کې هغه سپین اس ته چې د سنگ راغې او دروازه باندې راځم نشو خد ولا مکل لا ده مبارک شاه مبارک شاه وی اباینن بار تل او بابا دل راو درې اسه هدایت چې نه هدایت نو داسې په گمراه سره د عقل چې یو خبره به داسې کې چې بالکل ذهن کې بل مراد عقل من سړی ته وکړ در پوری بخان دي اوس دا خبره دار عقل ها واته مور ویل دا عقل خبره ها کوترای ته مور ویل دا هنومان ته خدای ویل هنومان مين من کی من کی ته خدای ویل داسې د عقل خبره ده متیا د خپل اسکل یاد غوا متیا ځان باندې اچور چې دا تطهیر دی پیوریفیکیشن دی مته تاسو ویل کړه د ګاندی ارتي ته ګاندی باڑی کے سودولے دا انہوں کو سودول کے صحیح نا دا آغا آغا لگ ایش کیا دا کی جیلی کا نا او یو مانومنٹ جوڑ چی چی قومی لیڈر نہیں دا آغا مانومنٹ جوڑ چی او علتا یو شیشے کے دن نا شیشے بکس کے آغا لگا ایش یہ خود ہے نو بیا دا باہر نا کم مملکتون سربراہان چی رازی نا غیبی علتا وردی آغا فلورل ریت گوارا چی کنا صحیح نا آغا فلورل ریت پارے زمان دا پر بیل مشرب بوتا دې چې ته نو دې بوته نه دوه ورواچو او پروتوکول له پروتوکول خو به خامخا سره ته ځین ناغه په ورواچو دې چې بل در افلای ټیو کا واپس راغې ناغه انت پسند دیندوان دی غي یو جلوس جوړ کړه دغه مجاهد ځان سره اغسته وي ویغه مستی راغلو د ګان دی هرتی په دې تکنه په مجاهد وین ته بوله صحیح عقل چې هدایت نه عقل هیڅ تکار شي نه لري د دې وجه خو الله تعالی هدایت ته پر پیغمبر راولېږي چې سره د عقل انسانان له خرجه باندې سره د عقل انسان تری دا دخرا دا من دی چه ہدایت اسمانی ور سره نه دی په عقل او متا سویل هو واقعا د سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زمونږ د هر مقصد د پاره ځان له جدا جدا بوت کو مونږ چون کې زما پلار د خرماو د کجورو دا غي تاجر دا غي نمونږ د کجورو او د خرماو تجارت کې د برکت او د منفعت د پاره د خرماو خوږي او خدای جوړ کړو مې چې کله تجارت په اراده باندې باغته نو سجدہ به ورته وکړو چې مبارک کړه چې دا ټریپ چې دا برکت شي چې دا ټریپ دا به برکت شي حضرت عمر وایي ورځ زو غشم سم لا نه راتل نور عالم دا غلاس نه خورم دا غبوت چې دا قرماو نه جوړو خجرو نه دا لاس نه رفت تذکر تو غضب ابي خو چې خېټه مې ډکه شو بیا د خدای کو سره په یاد چې کاغه واپس راي همړ بږي سم خپل خوره قهرجن سره ده اپ همړ کې زمکه له برکت لاس کی تا خدای پړل ده نو مور دا راه وقلت یا امه مور ته مور له همت کا وسنګ ما لګه قرما را پیدا کا موسم نه ده قرما خو قرما پیدا کا چې الله سره برابر کوي خپل به مړ کی نو لاس کومه ولا مرمت کو او لاس مو ولا جوړ کو پیغمبر علیہ السلام ته چې قصه بیان کړه پیغمبر علیہ السلام کې او ساده د پوزو کې ولم تکون عندكم عقول استاسو یې سر کې عقل نو چې دا کارونه مقول او ولم تکون عندكم عقول استاسو سر کې
عقل نو حضرت عمر ډیره کمالی خبر وکړه وکانت عقول ولکن لم تکن هدایا عقل خو تر روم پورې متجارت خورو هدایت نو ده الله طرف نه صحیح نو چې هدایت نه په عقل باندې لار نشي موندې دلته اوس دا ټول خلک دي دا عقل مندې کنه دي عقل مندې ته وي خو سپیس ته دي عقل مندې ته خو تبي خو پیسې ته ډرینګ کوي عقل مندې کنه عقل مندی تبھی خود سائنس اور ٹیکنالوجی کی خود سے گائیڈنس پر تنظیم ویزا مندی زناور دی بالکل حلوی بیرا روان اس بیرا تو ہما تو شکار دی نو صلی اللہ تعالی دا اغوی اغا گیتائے بندولو دا پارا سی دا دوی مختلف قسم سر ٹویسٹ گئی ستا خبر ٹویسٹ گئی تو خبر ہو کہ خلق وی آو ٹک وی خود دے لگو لکھ مفہوم نہیں پوشوے اللہ تعالیٰ وینا دس واضح ورت ہوا کیف تکفرون باللہ واپس پر سبق تھا کیف تکفرون باللہ سرنگ انکار کوئے دا اللہ تعالیٰ نا وکنتم امواتا اس دیلا پیدا نو نو دے کو رٹرس کو لپ انداز چی مونگا مڑو چی دنیا ترالو جوندیشو نی ترالو جوندیشو نا اللہ تعالیٰ ہم دا دے اگر اسلوب پلتا چه و کنتم امواتا تاسو مړوی یعنی نوی موجود فاحیاکم اللہ تعالی ژوندی کړی پیدا یې کړی ثم یمیتکم بیا به مو مړ کړی ثم یحییکم بیا به مو ژوندی کړی نو چې دومره تفصیل سره اللہ تعالی سره سٹیپ ذکر کړ نو د ټریس سره میدان ولا ختم کړ چې اوس به بدی کې سټریس کې خبره وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ فَأَحْيَاكُمُ اللَّهُ تَعَالَى پیداکرے ثُمَّ يُمِيتُكُمْ بِعَبَمْ لَكَيْتَاسُ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ بِعَبَمْ جُنْ لِكَي ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ وَبِعَبَ دِ اللَّهَ تَعَالَى تَوَاپَسْ بُوتے شے اکاؤنٹیبلٹی دے پارا ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ فَر فردر اکاؤنٹیبلٹی دے احتساب دے پارا با اللہ تعالی طرف ثبوت دے شے او دا یو شے دے کہ اللہ تعالی بے دے قیامت پورس پدی بانے ایڈمٹ کئی سورہ الزمر کہ دا کم ٹیسٹنگ مکو پخپلا پر ٹیسٹنگ رکھ گئی اور بھی زیر گورا چکم زیدے زمانہ کمپیوٹر سے ہوئے دا آیت با کم زلیم نئی سورہ مومن زمر نا سورہ مومن زمر پسیل آیت نمبر 10 69 ان الذين كفروا تاكفرا كفان چ کفر کڑے دے ینادونا وے تب آواز گولش دے قیامت تو رزبان لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم اس کافران خوب دے قیامت پر زان تا پغوسی چ کاش چ من دے سڑی زامن جوڑ شوی دانا سا عذاب دے اے اور تو دا بیڑا کر کئی نزی بزان تا پغوسی لے کسڑے وے زان بٹا کئی صحیح فرشتے برتا آواز کئی کہ تاسو بزان تا دور غسنی لے کہ خدای کرتا سور غسنی ینادونا دوی تب آواز و کوئشی لمقت اللہ چی غصد اللہ تعالی اکبرو اغدیر غٹبا من مقتکم انفسکم ستاسو دخبر غسین اخبر زان باندے چی تاس زان تا سور غسنی سر ٹکئی دا خوچ خدای کرو اس پر سر ٹکولو شروع کی پتہ برتال تاو لگی اذ تدعون الى الايمان لك تاصل دعوت در کو ایمان طرف تا فتكفرون قطا انکار کولو قالو نو دوی بوئے کہ ربنا و رب زمونگا امت نسنتین تامڑ ساتلو مونگا دوزلا و احییت نسنتین او جون دیرا کڑو مونگ لدوزلا فاترفنا بذنوبنا مونگا اقرار کو پخپل جرمونو بانے مونگا ایڈمیٹ کو چید دی حقیقت نو مونگا انکار کو اس گور آغا آیت کے ننی سبق کے دو جو اندونو او دو مرگونو ذکر شوئے خوستے پوائی شوئے
وکنتم امواتا مړوي فاحیاکم ژوندۍ کړئ ثم یمیتکم بیا به مړ کړئ ثم یحییکم بیا به ژوندۍ کړئ صحیح او دا یو شی وو چې د دې خلکو ذهن کې نه راته بلکې دی به رد کړو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نو د قیامت پر ورځ ابو جهل اینڈ کمپنی هغه به هم دا ایډمټ کوي چې او دا خبره بالکل حقیقت وه چې دوه مرګونه او دوه ژوندونه دو مرگونا امت تنسنتین وحی تنسنتین دو دل دی منبان مرگ دیر کرده دی دو دل پا منبان دی جون مرحل رالا فاعترف نابی زنو بیا منگ پل جرائم منو چی منگ فکس او ریالیٹی دری جکول منگ دا جرم منو خوشی دی ایڈویشن نباد فحل الہ خروج من سبیل دو تو سلا رشتا دو تو سلا اللہ تعالی ورطا یاو دلن و تو لارشتا جہنم دا دو تو لار خونیش دا دلن و تو لار دا زکر دا زمانہ اس دی ایڈویشن ندا دلتا اتا تا ایڈویشن فائدہ ندر کئی دا شیبا دے ایڈمیٹ کون دنیا والا جلن کی واپس پل سبق کیف تکفرونا سرنگ کافران کے گئے اللہ بان لے دا کفر مانا انکار سرنگ انکار کوئے اللہ تعالینا وکنتم امواتا حالان کے تا سمڑوئے فاحیاکم اللہ تعالی جون دیکھرے پیدا ایک ثم یمیتکم بیا بملکی تاسو ثم یحییکم بیا بجوندی کئی تاسو ثم الی ترجعون بیا تغی اللہ تعالی تب واپس بوت لیشی اکاؤنٹیبلٹی کے پارا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا دا اسی او بلد دعوا نثار احمد تولی کشی دا اسی او بلد دعوا اللہ تعالی کئی چی خالق یوازی اللہ تعالی دے اپا ہر شیبان عالم یوازی اللہ تعالی دے دی آیت کی دو دعواگانی دی اللہ تعالی دو پلیز دو پلیز اللہ تعالی اخلی یو دا چی خالق یوازی اللہ دی او دیم دے چی پا ہر شیبان انکلوسیو علم یوازی دی اللہ تعالی دی پا ہر شیبان انکلوسیو علم محیط علم یوازی دی اللہ تعالی انسان تا خدا ہم پتہ نہیں تے پیزے میں تواد بسکی دی دو میں تواد بسکی دی ان پیغمبر تا پتہ جی سپر وحی ورطنی رہ گئی زکا علم غیب یوازی سوکتے اللہ هو الذي الله تعالى غزاد دے خلق لكم چه پیدا کرے تا دپارا ستا سن فد پارا ما فی الارض جميعا جملہ غشینا چه پزمک کی دی دا ٹوڑ تا دپارا پیدا کری دی ندالت یو مسلو لیکن نسار احمد چه بنیادی تو د دنیا ٹول شینا د ٹول انسانانو دپارا د برابر پ بنیاد پیدا دی ٹول انسانان د برابر استحقاق لري چې دینه فائدہ ورکړي ټول انسانان د برابر استحقاق لري چې له دې نه فائدہ واخلي خو چې کوم شی په کنټرول کې او پوزیشن کې راځي دولي کې ورته چې کوم شی په کنټرول کې راځي او پوزیشن کې راځي نو د کنټرول او د پوزیشن نه بعد ملکیت او اونرشپ ثابتېږي بنیادی طور خو دا ټول شیونه زموږ مشترک دي خو چې رتا پوزیشن کې کومه حصه راغله هغه دغه ملکیت وګرځېده داسې لکه د سمندر میان سمندر میان د چا ملکیت دی د ټول انسانانو مشترک دی کامن دی صحیح خو یې چا لائسنس واله تو فشنګ او کنټرول کې راغلی هغه دغه ملکیت نو خر صحیح صحیح ده صحیح ده کنه اوس چې کوم شی په کنټرول او پوزیشن کې راغلی لکه هوا اکسیجن مونږ خرو دا چا لپاره دی د ټول انسانانو لپاره خو چې هغه پوزیشن کې نه دی هغه سویه ټول لګیا دي استعمالېږي صحیح خو چې کوم پوزیشن کې راشي هغه سره ملکیت پیدا شي څه پیدا شي ملکیت پیدا شي دغلطے ہو دے اکنامکس او دے اقتصاد مسئلہ اوڑی کہا ہم اسلامی شریعت چی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی بنیادی تو ٹول شیونا اللہ تعالی مباح پیدا کری دی مباح مانا پرمیسیبل فار ایوری ون لافل فار ایوری ون مباح مانا پرمیسیبل یعنی تتی فائدہ آغستیش لگیائی یوٹلائز کوئے استعمال ہوئے خو ملکیت راضی پزمکہ باندھے احیاء سرا احیاء مانا ارض المواد بیرن لینڈ کم لینڈ بیرن لینڈ بنجر ہوئی تھا سنور بنجر بے مالک ازمکہ صرف بنجر نا بنجر کو زمان ملکیت ہم کے دیش بنجر بے مالک ازمکہ بیرن لینڈ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے من احیا ارضا میتتا فلیس لعرق ظالم حق فیها چاچ بیرن لین بنجرا و بے مالک ازم کا آباد اکڑا بے مالک ازم کا آباد اکڑا فرٹیلائز اکڑا لینڈ سکیپنگ والا ہو تو گئے فصل لپارا برابر کرا دو چاہ ملکیے تم نو بنجرا پر تھا
فلیس لعرق ظالم حق فیها. پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا بادشاہ ظالم پا کیوں حق نشتے چگنے واپس واخلی. خوز دا بیرن لین یا بنجر بے مالک از مکہ چی سوک آبادائی نو سنگ بے آبادائی نو دری امامان امام مالک امام شافی و احمد ابن حنبل رحمہم اللہ امام مالک امام شافی و احمد ابن حنبل اگر دا حدیث لٹرلی اپلائی گئی نو لٹرلی اپلائی گئی چی فرید خان تا پتا ہو لگی چی افغانستان کی دا پلانے اس مکہ یو خو بنجر پرتلا بے امدار چی دا پا کاغذ کی چا پسی لکلی ندا یو بے مالک از مکہ دا نو بس دا حق چی ورشی ہو زان لے برابر کیو لینڈسکیپنگ کیوں کی در دری مامانو مذہب دی زکی حدیث لٹرلی اپلائی گئی اے ماں بو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ پر قانون پہ میں کی ڈیٹ ٹیکنیکل سڑے دے اگر وہ کو بے فساد اور ڈس آرڈر مس چیف اور ٹرمائل پیدا ہے خلق بھائی اوپن مڑ کی یہ بانے فرید خان بتا رہے ہو کہ شرشاہ کا پتہ لگے گا کسنگ شرشاہ نو بس شرشاہ بس سے نیک وردی گاڑے پہ پاس ہوا کھی گئی چولے دا بیرن لینڈ زمان پہ کیوں حق تزی آباد ہو صحیح نعمان صلی اللہ علیہ فرمائی چیرے دید پارا اسلامی حکومت کے مستقل ڈپارٹمنٹ بھائی مستقل محکمہ بھائی او محکمے تبا اپلائی کی گی درخواست بول کے فرید خان با اغزمہ کا متعین کی چیزا فلانی سا ہے دا اغزمہ کا جدمر مساحت تے دائی میر بند دے بیرن لینڈ دے مالک یہ سوٹ نشتا صحیح زدہ غوارم چیزا اغزمہ کا آباد ہے اغزمہ کا آباد ہے نمتعلقہ محکمہ امام صلی اللہ علیہ فرمائی اغبہ نمائندہ اور سر علی کی تحجیر بے کن تحجیر مین لینڈ مارکس صحیح حدود پہ یعنی جتا با مثلا اگر با ڈیر دو در ایکڑا بھئی دو در ایکڑا دو در آباد ہونا ندا صحیح جتا با ہوئی چھ بھئی ستا فائنانشل پوزیشن سلے صحیح یا مونگا تا تا مثلا مشینری در کو یا صدر کو سمر حدا پر سب سلے اس کو ایشو ہوتا خبر دین کرا رو پہ امان صلی اللہ علیہ ٹول سینا ڈیٹیل سر ذکر کری چ سمر سبسڈی ریٹ باندې مون تعالی بلڈوزر در کولی شو شاول در کولی شو فلانے در یا گورنمنٹ نشی کولی ته سمر وس لري ته سمر وس نردو د فائنانشل پوزیشن په اساس باندې ای بوت لین مارکیټ کی چې مثلا د 500 ایکړه یا سل ایکړه دا ته آباد کړه دې ته وایي تحجیر فقہ کې ورته وایي تحجیر تحجیر مین زکه مون خو زم په وطن کې چې تقسیم کوو نکانی لګو ټیګي لګو تاسو راغو تاسو ټکی نه سړیا مضبوط خو نہ دادے خود کوئی ڈسٹرک لگو دے خود تر پران تر سکو لگے دا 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 نہ جکی بل سے لگے دادے تیرا زمے تے پاس افغانستان دروانی خود کا کار گئی کدن چھ چھ مجھے تو تحجیر کہاں لے گئی ٹھیک لینڈ مارک اس ددی دے پار شریعت کے ٹائم ڈیلیمیٹڈ چھ دے بے آبادی درے کالا چھ دن دن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دریو کالو تحدید کرے اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ ڈیر کمیٹڈ ہوئے دریو کالو سره نو کدری کال کی دے سڑی دازمہ کا آباد نہ کرا نو شیر شاہ ہے اس آل دی رائٹ ٹو کانٹیکٹ دی گورنمنٹ صحیح کیا وہ دیش سے جوڑنا اس اس مکہ قبضہ کرے گا صحیح اور دریو کال بعد اٹومیٹیکلی جب تک ہم اونر شپ کی ور کیسے اٹومیٹیکلی نل اینڈ وائٹ سی تاسو پیدا کړل څنګه؟ نو تاسو په لیک سره د رسول الله یو نمبر 2 وحشی زناور وحشی وایز دا کامل ملکیت تر ټولو انسانانو اوس په دې غرو کې د ښکار قابل کم پرنده یا درنده چې دي اده چا دي اده چا نه دي کامل دي صحیح یعنی کہ لیگل ریسٹرکشن نہیں ہے بانے قانونی پابندی نہیں داغے پشکار بانے تو چی چام شکار کا داغا حق دینا چی چام شکار تو داغا حق دے اور پیغمبر علیہ السلام دیتا ہوئی استیلاء علی المباحات کنٹرول را اس کل مباح سیزنو بانے شریعت کی ورطہ سوئے استیلاء علی المباحات کنٹرول را اس کل مباح سیزنو بانے پوزیشن کی اغسطل نو چی چام پوزیشن کی واغسطل داغا حق دے اور بیا شریعت اسلامی ہر یو مائنوٹ ایشو دوم رواز ہے کڑے دے
کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امام مالک حدیث نقل کرے دے الصید لمن اخذه لا لمن استادا، الصید لمن اخذه لا لمن استادا، شکار شکار دا دا آغا چانے چا پہ پوزیشن قائم کر، دا دا آغا چانے چا شکار کرے دے، دا آغا چانے دے تا بسم اللہ اللہ اکبر ہوئی غشے دے وروشتا او پا غشی باندے اولا جیدہ غزال سشن دیر دیر پا اولا جیدہ او ستانا اولان دے نا شیر شاہ ورس دا قبضے کو آسلا شیر شاہ بوشتا کھوڑے قبضے دا چو صحیح سر چلو شیر شاہ ہوشتا او فرید خان ورمنڈکلا او قبضے پہ واسولا شیر شاہ کلین نشی کولے چیزا زمان غشی ویشتی دا زکا دا حق دا غشی ندے دا حق دا قبضی دا استلاح علی مباحات نولی کلا مسلا نمبر درین منرلز زمین کے ازمہ کے دفنشوی سیزنا یعنی نیچرلی دانا جی تائف شدی نا نیچرلی جکم پیدا دی پکی کانونا مائنز دریشہی نہیں یو توی معدن یو توی کمز یو توی رکاز یو توی معدن معدن مائنز دی معدن مائنز دی یو دے کمز کمز آغا خزانہ چی تائی خیلا مسلمان او تائی خیلا دا مسلمان دفینا جمعہ کی دفن کرے گا او پل دے رکاز چی رتان اولان دے غیر مسلم و قبضو دا غزمہ کبانے دا غیر خزانہ دفن پاتی گا رکاز اس ہر چی کمز دے استا پا خپل ازمہ کی رستا خپل شے دے دا خدا سے لکر قور سیف کی جتا پیسی ہے بستی اگر سر اچھا تعلق نستا خوش اس وقت اترا ہو بس نستا حق تن تولی کا چی کمز وہ چونکہ دا مالک پل مال لکھا گئے رہو بس زویے بیدا کر رہو بس کزویے نہیں ان مسے بے رہو بس سچے ہاں اچھا ہاں ما اسلام غیر نکل ہاں ہر چی رکاز و معدن دے یعنی نیچرل مائن یا رکاز چی آ خزانہ وا چی تائے والا قفت حکر مسلمانانو ادوینا مقی دا کافران نا دفن شوی نے پہی پا دی صحیح او بیارو ستا کدائی کولا کنستل لکو پکی یا معدن راوتا یا پکی اگر رکاز راوتا صحیح پیغمبر علیہ السلام فرمائی وفی الرکاز الخمسو اگر ایک سلور اسی استادی پنزم ایسا و گورنمنٹ کزی پنزم ایسا 20% دا با اسلامی گورنمنٹ کزی او 80% دا دا آغا چاہ دا چاپ ملکی پیرا شیر آگو کنز اولو کنز خدانی دوئی کن دقائق دا پلورل دا دقیق دقیق من باریک خبر ازین کرا لا نو اسلام دی او بلا مسئلہ ولی کا کہ اسباب دی ملکیت پر شریعت کی means of ownership دا دو قسم دی یو توی آغا اسباب چی from the very beginning ownership فائدہ کی from the very beginning تالا ownership در گئی دیدینا مخی پر جا ownership نو You are the first one who owned the same thing. دا کمی خبر چی مونگا اکلے دا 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 قبیلی سخدی دا خود چا ملکیت کی نو کن او دویم قسم آغا اسباب او آغا مینز چی اونرشپ دا یو نا ٹرانسفر کئی بلتا یعنی مالکو شیر شاہ آغا ملکیت ٹرانسفر شیر شیر شاہ نا چاہ تا فرید خان تا جست ویچ دا بیا دو کس ملی یو آغا چی پا کانٹریکٹ پانے ٹرانسفر کی گی آگے تو وہی الانتقال بالعقود سوئی ورطا الانتقال بالعقود اسلامی قانون کی ورطا ہے الانتقال بالعقود ٹرانسفر کی گی پس آنے کانٹریکٹ پانے لیکن مثلا شیر شاہ سارا موٹر دے او تاتی واغست پیسو بانے دے مالکو
پنک سلپ باندې استاد وبلی کو ورته چا اونرشپ ته استاد اونرشپ ته دا ٹرانسفر پس باندې کانٹریکٹ باندې استاد ملکیت پیدا شي رسول وجي ته کانٹریکٹ وجي په دې ګاډي استاد ملکیت راځي رسول وجي د دې عقد وجي د دې کانٹریکٹ وجي او دویم آغا چی انتقال او ٹرانسفر راضی بالخلافا سکسیشن بائی وے آف سکسیشن دا بائی وے آف سکسیشن کم خلافت ٹرانسفر چی راضی دا بھی ادو قسم دے بائی وے آف سکسیشن یو آغا چی اغسطہ پر رد بانے ان میں رد کی گی اگر ٹرانسفر با خامخواہ پھر ٹیک پلیس سرٹنلی یعنی یقینی طور پر ٹرانسفر کی تو وای چنه شي ٹرانسفر هم ٹرانسفر کی لکه پلار مرش نو که زوی چغ وای چې زنه د میراث کی شي زنه اخلم بیا به هم دا شی د مقرمال کاغذونو کې داغه په نوم پیسې منتقل کیږي چې منتقل شي غدي بیا چاله ورکی صحیح دې ته وای خلافت اجباری دا د تورې کې انسان احمد دا دې سوې خلافت اجباری مین سکسیشن فورسفلی یا فورسفلی دا فورس فور سکسیشن دے او دویم آگا دے چلتا ٹرانسفر کی گی اختیار باندے ٹرانسفر کی گی پا اختیار باندے ہو بائی وے آف سکسیشن نو ٹرانسفر پا اختیار بائی وے آف سکسیشن لیکن او سڑی ویلو کو وسیعت ہو کو اس تامی سارو لکن کتی شیر شاہ تو ہے خطا ہاں بس بیا خطا تاوان کی شنو شیر شاہ وسیعت ہو کو چې زما د مرگ نه بعد زما د پلانې کور ادا پلانې پلازا در فرید خان در فرید خان ویلې وکړه وصیت یې وکړه اوس دا هم سکسیشن دی ځکه سکسیشن وایي دی ته چې یو ختم شي دنیا نه بل سړی دغه پکای وکړل ریپلیس یې کړه نو اوس ده چې دا ویل کړی دی دلته دا هم سکسیشن دی خو دا فورسفلی نه شي کېدی دی کې کنسنت شرط د فرید خان قبولیت شرط یا قبولیت شرط ایکسپریسلی یا امپلیسیٹلی دا ته بیا وایم ایکسپریسلی چې ایکسپریسلی بدې را شي قبلې فرید خان وای چې او جی ما قبول امکان نشته چې فرید خان وای چې شرط شاو شي قبول که څنګه په خپل مال دا سره سکه ستا کو سره پلا لیسه البته کله نه سره رحمت په حق کې وکړه وصیت نه نیم کندار دی انسان ښه نو بیا جی غنی وای اجی غنی وای که څه ښه نو زده بوی که اجی غنی خود زمان پا حق وسیعت دی سلی را کندار فلانه ایسا را آقا شو بیا خوستا حق کی بی کب رسا تیل ځکه چې چا پکې کور دی نو خدا هغه مالک دی نو زده کې یا ایکسپریسلی به فرید خان قبول کړي دا ولیکه دا هلته او یا به امپلیسټلی کړي نو امپلیسټلی قبولیت د دې خبرې نه عبارت دی چې دې دې یا په خپل ژوند ریجیکټ کړي چې دا ویل نه قبلوم زه ویل نه قبلوم دې ریجیکټ کړي او که دې ریجیکټ نه کړي بس خاموش ته پی کیپ سائلنٹ خاموش دی تا آج فرید خان مر شو یعنی وصیت د شیرشاه نه رد او نه قبول کو او دې مر شو دا امپلیسټلی قبولیت دی اٹومیټیکلی به هغه ویل د شیرشاه چې د وارثانو ته منتقل کیږي دا ولي یعنی یعنی که ایکسپریسلی دی ریجیکټ نه کړ صحیح او نه دی قبول کړ نه دی ریجیکټ کړ نه دی قبول کړ بس خاموش وي او خبر وي جس زما په حق وصیت کړی دی یا نوې خبر او د وصیت لیکلو خو چاته تا کولاو نه کو چاته تا ونه کو دا صحیح ستا د مرګ نه بعد دا راز کولاو شو چې شیرشاه او د فرید خان په حق کې د پلانې زمکه وصیت کړو آیا د فرید خان طرف نه ایکسپریسلی قبولیت شوه دی نه خبرم نه ریجیکشن شوه دی و پته ورته نه اوس بس کیږي لومبه او دا یو مسله ده شریعت کې دا زمینی مسله ولیکه چې مړه حق د ملکیت نه لري مړي د ملکیت نه منتقل کیږي مړی دا ملکیت نه منتقل کیږي خودری حقونه داسې دي چې دا مجبورا انډر دی ډاکټرین اپ نیسسټی د نظر ضرورت نه په شریعت کې ملکیت به هم به مړی ته ورکې بیا به د مړی ورثه ورته شي درې شو داسې شریعت کې حالکه مړی خو حق د ملکیت نه لري دا خپل شریعت ملکیت نه وګینه
څنګه دا خو چې ساس څنګه وخېږي نو کله امیرات وي تاسو میرات وایو چې خپل اولاد نه نه یو خو میراث دی یو هغه سړی چې خپل اولاد نه مونږ و امیرات شو میراث څه ښه نو مونږ ورته میرات وایو نو چې لا میرات نه هغه تر زامن چې کوم یو تر بوران هغه یې ډېره خوشحالېږي صحیح خو چې د دی له خرخر مرای کې راشي نو یې خوشحالېږي پلانې پټې بسمای صحیح نو میرات هغې ته خو خلک خوشحالېږي صحیح د دې وجه په شریعت اسلامي کې یو بله ضمني مسله ولیکه چې مرض موت باندې سړی مریض شي مرض موت مرګ والا کومه بیماری ده هغې باندې چې سړی مریض شي نو د تصرفات هم کنډیشنل شي دا چې څومره تصرفات کوي په بل پراپرټي کې کنډیشنل شي دا ولیکه نه دی په مرض موت باندې مریض دی صحیح شو اوس دې څه شی خرڅوي چا باندې څه ځمکه خرڅوي چا باندې نو دا به کنډیشنل وي کنډیشنل ان ا سینس که ده د قیمت ته په کم ورکړي کم قیمت چې دی عام طور د بازار د هغې نه هغه ځمکه نیم په نیمه کمه ورکړې ده یو خوی غبن یسیر یو خوی غبن فاحش غبن یسیر دې ته وایي چې شی د سلو د ورکه په څلور نیم شل باندې دې ته غبن یسیر وایي دا خو په ترانزیکشن کې دغسې کېږي یا لس روپۍ کته یا پنځه روپۍ بره صحیح خو شی د سلو روپو د ورکه په څلوېښت روپۍ باندې یا ورکه په دېرش روپۍ باندې صحیح ادې د مرض موت مریض دی دې د مرض موت مریض دی نو اټ مینز چې دې خو اسې مړې ده خو د په خپل مال کې فیور ورکول غوښته دې سړي ته دې سړي ته فیور ورکول غوښته دې د مرض موت مریض دی د مرګ په تبه باندې بیمار پوته پکې مړم شو پکې نه ده به کنډیشنل دغه تصرفات د دې لیګل دي اپ ټو 1/3 اف هیز پراپرټي اونلی کله 1/3 نه زیات کړي دې از نه لنګ وایټ خرڅ کړي یا بل چاته ویل کړی دي یا بل چاته ویل کړی دي یا بل چا باندې خرڅ کړی دي خو په غبن فاحش باندې غبن فاحش مثال به درته ورکړم چې رسول الله پوښتنه په لاس په ورکړه دا سم څوک او دغه مرګ موت مریض هم دي نه د خپل وارثانو داسې ورکول نه وتل او دا بل سګلې فیور ورکول وتل چې غلې فیور ورکو نو ات وډ بی کنسیډرډ ایز ویل دیت وډ بی کنسیډرډ ایز ویل نو ٹو دی ایکسٹینٹ آف $10 چې دا کومې لس روپۍ اغستې دي هغه ورته ملکیت تراله هغه به اٹومیټیکلی ٹرانسفر کیږي جاتا وارثانو ته اور په تجهیز او تقسیم باندې لګي یا برته په دوایان باندې لګي خو هغه ته چې د سلور نیم سلور روپو کومه فائدہ ورکړي دا دی ٹو بی کنسیډرډ ایز ا پارت آف هیز ویل نو درې شوینه چې ما وایي چې مړی تا د نظر ضرورت لاندې ملکیت منتقل کیږي او دا غنه زګه هغه نظر ضرورت لاندې هغه ترانسفرونه کیږي ملکیت نو بیا وارثانو ته دي نه ځکه چې وارثانو ته د شیر شاه ویل سره تعلق نشته د خو ویل چاته کړل فرید خان ته د فرید خان بچی له پیژنې دا وارثانو ته پیژنې نو د مال دی ایتول لار شي لہذا فرید خان هی واز کیپینګ سایلنت اور هی کیپټ سایلنت انټل هیز ډیث دا ویل نو ریجک نه قبول کړ نو لومبه به د محکمه مال کې غوښنه کې انتقال جوړیږي فرید خان پسې او د فرید خان نه بعد به منتقل کیږي دا غو وارثانو ته دا یو صورت نمبر 2 چا چې څوک مرګ ان انټینشنل مرډر باندې قتل خطا چې ورته وي سوې ورته غیر ارادي قتل قتل خطا نو دا غیر لپاره کوم بلډ منی چې which is equal to the price of 100 camels رسول خان قیمت رسول خان قیمت نو دا بلډ منی دا بچا ته ملاویږي نو دا پړم به ملکیت ثابتې د قتل شوی سړی چاته منتقل کې دا چې کوم مقتول دی نو چې مقتول ملکیت کې ثابت شي بیا به ترانسفر کیږي دا وارثانو ته نمبر 3 جنین جنین معنی د خدای کېټه کې بچي خدای کېټه کې بچي او سلور مېستو نه زیات دي اټ مینز چې لیوینګ ان کېټه سلور مېستو نه زیات ته خدای معنی ده چې صاحب کې ده نو سلور مېستو کې ده سلور مېستو نه عمر زیات دي او چا دې خدای لا غزبر کېټه باندې غزبر یا یعنی which cause the death and delivery of the bachcha concerned
چې بچي هغه بیٹا مې ډیلیور کړ مړی ډیلیور کړ د دغه وجه او په کوټ کې دا پروش و په کوټ کې دا ثابت شو چې او دار دې حرکت د وجه دا بچي مړ شوی دی میډیکل ریپورت هم دغه راغله صحیح نو اوس د دغه بچي کوم بلډ منی چې دا هغه دټ از ناٹ ایکول ټو 100 کیمل دټ از 1/10 آف دی بلډ منی نو ویچ از ایکول ټو دی پرائس آف لس کیمل 10% دته وای غره شریعت کې ورته وای غره په فل جنین الغره پیغمبر علیه السلام فرمایي او فل جنین الغره د جنین په ډټ کې به غره ورکړي نو د دغه غرې دا کوم منی چې ده دا به هم انډر دی ډاکټرین اپ نسیسټی لومبه هغه جنین ته ترانسفر کړي د جنین او بیا وارثانه تسي نو با تدیر آیت کی خلق لکم تا خبرت اللام ہوا لکم کی دا کم لام چی دی چی اللہ تعالیٰ ویدہ سمر شئینا میں پیدا کری اسپاس دنا کے دا پارا ایز اے ہول دا انسانانو دا پارا بھی ایز اے ہول ایز اے ہول دا ٹول شئینا دا انسانانو دا پارا بھی ایز اے ہول هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا نو دیو جنا شیخ قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ آپ اپنے کتاب آب حیات کے لیے کلی چی پوزیشن سره ملکیت خوراشی پوزیشن سره ملکیت خوراشی خو هغه بنیادی او اساسی کم کامن حق چي دي هغه داوټ لا تر اوسه پکې پروت دي بنیادی او اساسی کم کامن حق چي الله تعالی ټول انسانان لور کړی دي نه هغه پکې لا تر اوسه پروت دي نه هغه وایي چې څوک پوزیشن کوي او څوک ملکیت لري دا هغه دا حق نشته چې کم از کم دا هغه د ملکیت د وجه نور انسانان به وږي مرسي دا وایي کله دا مسله دیو جن شریعت پر لازم وظیفی کی خود چې غریبانو خپل ټټه کوله د پاره زکات ورکوي ډونیشن ورکوي صدقې ورکوي کاغه باندې نه پوره کیږي اسلامي ګورنمنت اکسترا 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 ټیکس لګول شي پاور کی ټیکس پچا باندې فرید خان باندې مندا صلی باندې شیر صاحب باندې چې دا درغندا ټول اسمه کی شي دا تاسو کې وسره همې جاچ پای کې غنوم کړی نو پوره درې مېرته پاتې تر چلای سپوش نو چې قندار خلک دغه کې ادا کیږي نو بیا اسلامي حکومت چې زمات ترای د احمد جان پوجي ذاته نه ده دا دور غنم با فرید خان کرا دور انصار کرا دور حاج عبد الغنی کرا لیه دا ټول بستا خمبو ته نه دي دا کاڅه دغه کله نه په افغانستان کې وو امانده خلکو ته څنګه او ټیکنیک او جو مولوی او ورته نه چې په کومه خالي چه ذکر کئی فرمائی دا جہاد پا باب کی یعنی جہاد خیراتی کو نکی گلا یعنی چه کل ضرورت راشی اور ڈیفنس کے دا خپل ملک نو جنگ خیراتی کی آخو دنیا دولت گواری نا اللہ تعالیٰ ہوئے چه وانفقو فی سبیل اللہ دے باب کے اسے چاہ وستے سمرے وستے غلی ورکے بلکہ دا وستن زیاد دے ورکے اس کا نور کے اللہ فرمائی وڑا ترقو بی اے دیکو ملت تحلوکا چلے گیا اخفر اپنے خوشی کول گواری زیادہ دا دشمن راگ استا کورتا و دربان مسلط سے دا زمک استا رہ بیا دا کور دا بیا ستاره ا پیسې د ستادي او موټر دا بیا ستاره څه چي درته دا بیا چاري صحیح او هغه لا پرې چې هغه د استی ستا به جان هم نه تا مړ گئی صحیح الله تعالی او فرمایل چې د خپل ځان د بچګولو لپاره و انفقو فی سبیل الله ډیفنس کی ضرورت راځي سورہ دی وسکیږي هغه ورکا چې ته ډیفنس خبره ده ان کې راځم ورګه څه کله کله پاکستان ته درشه التم دا مسله ذکر کوم لزو هم کو jihad نکو خمای د مالدار د پاره د حکم چې وان فقو فی سبیل الله غریبانان مالک او که غریب نمړیږي او ستا وس وی د نمړیږي هي مالک او که دې نمړیږي نو بیا تا مړی کدی موړ نی بیا څه دې بیا تا مړی بس دا مالدار سړي بچي او چت کی او بوی جن ته خیبر ته دونه خطلیږي ورته یې ګوره پیسې راولېږي صحیح نو کوز دې ټولو غریبانانو بلکې نن پتہ نشته دا الکمت الاسلامی اسلامی سمٹ چلے ہے کہ پتہ نہیں کم حکمران اور تقریر کو نہ اپ کے راجی کا خبر اٹھڑا وہ اسلامی دنیا کے سمر دولت تھی کمونگا دا ڈونیشن نہ بغیر صرف دا زکات پیسے صحیح طریقے سے خرچ کرے اگر وہ اسلامی دنیا کے سو غریب نہ پاتی نو زمون جرنے سے کو دا اسلامی خزانے تصور ورک کہ او کامن خزانہ پکار چا کامن خزانے او غربت خاتمہ ہو کی صحیح هغه وجه زمون کلاک کوم احتیاجونه کی
یعنی دا په هر وطن کې چې اسلامي یعنی اسلامي ملک کې د حکمران خلاف کوم احتجاج کیږي صحیح ناغه وي چې احتجاج دی وږي کې چې د خلک محروم دي د خلک سړي دا مغنو چې څو خرته موقف هم لاس راشي نو دوی خپل غوسې او بڑا سو بس صحیح جناب مشرف نن خپل بیان کړ هغه وایي چې یو څلور پوائنټونه ورکړل یو پکې د ساینس او ټیکنالوژي چې بنیادی خبره ده چې په ټیکنالوژي به قبضه کوو د هغې نه بغیر بله لار نشته په احتجاجونو او په مظاهرو باندې په کانفرنسونو مانفرنسونو باندې څه شی کېږي نه لاس نه راځي هغه ډېر ښه بیان وکړ هغه دومره ټیکنیکل بیان وکړ هغه داسې وکړه هغه وایي چې مونږ ټول ظالمان یو مونږ ټول یو منافقان یو دا کوم حکمران چې مونږ دلته ناست یو مونږ ټول د خپل قوم سره منافقت کوو مونږ یو خدای پیغمبر سره منافقت کوو مسلمانان سره منافقت کوو د ګردو خاتمه وکړه د اهل جهادي دی ور باندې صحیح وایي چې دا ډینجرس کار کوي بل مسلمانان دې کوي بل چرته یعنی دا مون طرف ته ضرب المثل دی تاسو گجر پہ جنے گجر یو قام دا دا گاو میشی ساتھی پا دی غرو کی پاتی کی بھی او دا گاو میشی ساتھی دا ہی نیخ دا گاو میشی ساتھی نو دا گاو میشی ساتھی صحیح نو گجر کدے او دے ڈبو آپ دے نکفہ کی گاو میشی دے والے ڈب وارکو نالی بیمڈائی صحیح شو نو مون طرف تا خلق وی گجر چی غسکول غالے گاو میشی دے والے ڈب وارکو گجر سے غصہ کول غواړي بس هغه میسج واخلي چې دوی سړي ما سره نفرت ته ځکه خو یې زما میخي نه غره زمونږ د محله کې یو سړی و د هغه یو بل تربور سره مې لګېده نو یو ورځ د هغه خره را اداره کړې وه ډبو ولې ډبو ولې چاوټې خبرې خوار کړه دا خره ولې ډبې وې په هغه مې وسته راځي غصه پې وبس صحیح شوه نو اوس مسلمانان دا چې کسي پوټې راغوسته تر پته ولګېد ولادیمیر پوټې نه راغوسته او هغه باقاعده اډرس کړ کمپس ایڈریس کے ناو کنا اگر کمپس ایڈریس کے آگو گئے چھے دا ہس مذہب ہس دہشتگردہ سر تعلق نیشتا صحیح او بیچے دا حقوق و جنگ چھے دہشتگردی نیشی بے لے حقوق و جنگ دیتا وی دہشتگردی نیشی بے او بی دو کروڑا مسلمانان دا دا روس دا معیشت یو نا قابل نسیان حصہ دا او بی پا دا روس کی دو کروڑا مسلمانان دی او بی دو کروڑا مسلمانان دا وی د روس د معیشت یو نه هیرونکي کیسه ده صحیح او یا مثلا چې دا هم خپل او سره ده سر ته رسي او هغه څه کې دې څه لو به وکړه بلکې هم خو سره دې چې قرارداد یو نه منظور کړو او فرانس او المانیا او رشیا جوړ انکار وکړ هغه یې موږ کوم کو نه ارمیلی او اسلامي کانفرنس ټول انکار وکړ ای موږ ارمیلی تر پته وکړ اسلامي کانفرنس پاکستان انکار وکړ نه نلی دوی ځان ته داسې مشکل پیدا کړ ځکه چې لچا خبرې دې وګ نه لیکه یعنی کډیر لوی طاقت مې مثلا کډ کلی خان یې دي نو په دې کلی کې یو ازمون ګلګان لري خو نه خوای داسې افسران دي افسران نو هغه دا طریقه وا چې چا مړ مړ به شنو قبر لا دې سن الله الته قبر په پیسو نه کنه په پاز زړای باندې په بهمی هغه یعنی سماجی تړون دی باندې خلق قبرونه هم کوي او خدمت هم کوي ملمنو فلان هغه په چون کې افسران صحیح نو مور مړوا نو څو ګړه قبر کنه سونه راتل څو ګړه قبر کنه سونه راتل او بیا التغرال الکوسی د کلینه بهر بیا راغله په محل ته دې مينتونه وکړه یاره یو شرمې وو فلانې دینلې سس ځکه ته خدای سم ضرورت ته نه ملایو چې تعالی قبر وکړي ځکه دغه شیشته نه تصور نشته ته نه دا تصور نه دا غینه پس اوس خو چې غریب سړی څوک مرشي نه پکې ولاړي هو الذی خلق لکم ما فی نو مقصد نه دا و چې د کلی ډیر لوی سړی نو هم په کلی سره تعلق ساتي کله چې ژوند نه پیږي اگر دنیا لوی سړی نو په دنیا سره ورته څنګه سره بس تعلق ساتي چا خبره ته بغوا کې دی کنه چې دې چا خبره ته بغوا کې نه ده خو ته بس خبره مشکل شي
او والذی اللہ تعالی غزاد دے خلق لکم چی پیدا کری اصناف دنفد پارا ما فی الارض جمیعا لاشین چزما کی دے جمیعا طول سم مستوائی بسنمائی بیا اللہ تعالی ارادہ اکرا برابر شا اسمان تا برابر شا مانا ارادہ اکرا فَسَوَّاهُنَّ بَرَابَرِ قِلْدَا سَبْغَ سَمَاوَاتٍ وَاسْمَانُنَا وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اَدْعَى اللَّهَ تَعَلَىٰ پَارْشِ بَانِ عِلَمْ لَرُنْكَ دِي وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَ ندو دعوی اکلے خلق لکم خدا خالق دے وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اللہ تعالیٰ دا ہر شے عالم دے ندو دعوی اکلے نو اس دا اغیر اس بات دا پارا دا واقع ذکر کئی دا آدم و دا ملائکو واقعہ ذکر کئی دا آدم و دا ملائکو چپ کائنات کی تخلیقی شاہکار زما چ دے کو انسان دے تخلیقی شاہکار چ دے نو چ کم خدای انسان پیدا کری آغا خدای ہی خالق دے ټول مخلوقات دے یو دا او دیم دا چ تنا فرشتے ہم دا اعتراف کئی چ او اللہ انک انت العلیم الحکیم ہر شی بارے پوی ہو یواز تے لہذا من ٹیسٹ کو مد علم بنیاد والے زما علم بڑے محدود دے نو دوڑا داوی ثابت ہے یہ بھی کسے سرا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ يَا كَاغَچُوِ رَبْسْتَا فَرِشْتُوْتَا إِلْنِي جَاغِلٌ زَفَيْدَا كَوُنْكَ مَا فِي الْأَرْضِ اِزْمَا كَي خَلِیفَةً خَلِیفَا خَلِیفَا اُس دائیوں نے چلے چیا خلیفہ نو خلیفہ درہ طوری کا خلیفہ دو دے یو اطلاق کی گی سکسسر جویم اطلاق کی گی جنریشن آفٹر جنریشن اغم سکسشن دے جنریشن آفٹر جنریشن آج سکسیشن دے اور دریم مانا ہے کہ ایجنٹ یا وائس رائے ایجنٹ یا وائس رائے اس یو مانا خود مفسرین کرے گا چین جاغن فی الارض خلیفہ ز پیدا کہوں پزما کی خلیفہ یعنی سکسیسر دے جنات چلا انسانان دا جنات سکسیسر دی دا انسان دا پیدائش نہ اڑان دے دا ٹوڑا دنیا کو پائی کولا جنات ٹوڑا دنیا کو پائی کولا جنو پیران نو چکل اللہ انسانان پیدا کر نو آباد خطے دے انسانان لاز کرا لے غیر آباد تے جنات داڑا دا یو مانا چنے دا خلیفہ دی و سکسسر دی رچا دا جنات دا غی جانشی او دویم مانا چی انسان ہم صرف اس خلیفہ آت کی چدر ذکر دیکھ برازی جنریشن آفٹر جنریشن جنریشن آفٹر جنریشن نصار احمد دا حاجی سے خلیفہ دے دا نصار احمد بچے با دا خلیفہ دا آغا بچے ہو بیا دا آغا خلیفہ نو دویا مانا دا چی دی با خلیفہ گانوی پخپلہ کے دیو بل پلار بزی زوی بزی نوسے بزی کڑوسے او درے ما مانا چی آغا احمد خلیفہ تلی اس دا خدای کو سکسیسر نشی کہ دے دے کہا چا بزینا دے جر دفنا کی یا ضرورت لری دا خلیفہ نہ لری دے مانا بیا دا ایجنٹ یا وائس رائے دا اللہ تعالی دا پیدا کہوں پزما کے پل وائس رائے دا پیدا کہوں پزما کے پل ایجنٹ او دا ایجنٹ او دا وائس رائے دا اگر ڈیوٹی داری چی اگر باؤنڈی چی کئی با آگا کار چی خپل چیف او باس ورکا سوئی یوا دیمہ دا چی دا آگا ہر یو حرکت سبجیکٹ تو دی اپرو والا پھر باس آ سبجیکٹ دی چی باس اپرو کئی کنی اپرو کئی او نمبر درین درین نمبر کاغا وائلیشنو کی نہ ہز وائلیشن از سبجیکٹ ٹو ٹرمینیشن چلا ٹائٹل تے واقعی اور سبجیکٹ ٹو ٹرمینیشن از ناٹ اونلی ٹرمینیشن بٹ ہی کین سینڈ ہم ٹو پرزن آر جیل سزا بول کے نہ ورکے سو وائلیشن بھی کرے اور دغ وجہ چی انسان وائلیشن ہو کی نو جہنم سزا والا کہی صحیح اور کنو کی وائلیشن فالو کی نو کریڈٹ والا اور کی سو اور کی دا کریڈٹ تے جنت وی رشی سزا تے جہنم وی رشی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَ عرف علی خان دا قرآن سر حکمت نو ڈک کتاب ہے یو لفظ وی ہو کمال کئی ادار دی خبر دلیل سے دا کلام دا چاہ بغیر دا اللہ نے خود برسو گا سے کلمہ نشی استعمال ہو لے
وَيَسْتَعْلَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ زَبِيدًا كَوْنَ كَيْزْمَا كِخَلِيفَةً قَالُوا فَرِشْتُو وَرْتَوِي او دالتا ورتولی کا چه فرشتو اوی اعتراض نو استفسار ابجیکشن نو تفسیر معلوم ہو زانی پویو خبر بانی ذکا اللہ تعالی he told them a little bit about human being چه دے با کمبینیشن بی دولی کا چه دا انسان با کمبینیشن بی the angel nature or the animal nature the angel nature or the animal nature انسان کی دو elements دی سو دی دو elements یو angel nature بل animal nature حیوانیت او ملکیت او دریم شیپ کی لگو لے انسانیت دریم شیپ کی لگو لے انسانیت ملک ملک فرشتہ ایت انسانیت نشتا صحیح لہذا غیر رحم او دغوسی او دیت تصور نہ لری صحیح د حسد او د کینه د دې تصور نه په نه پکې حیوانیت ته نه پکې انسانیت ته ملکیت ته لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون اي 24 اورس کې بندگی اي 24 اورس کې بندگی زکه کې پته نه بل نه شورت ته درشت نه واده کوي نه کول لري نه موټر ته درشت نه ډوډۍ کوي څنګه دغه فایټ کانډیشن نو څه پکې ځان سره کوي صحیح راځي څه صحیح اور پیغمبر علیہ السلام یہ تفصیلی حدیث کے ہوئے کہ اللہ تعالی فرشتے پیدا کرے ورکب فیہم العقل اگر یہ صرف عقل رکھ اب انٹلیکچوئل اپروچ دا صرف تا خدا طرف تبوچ لہذا اگر صرف تا خدا حکم منی نور پیس نکوئی گی نور دائی کار نہیں کہ بس آئی صرف امام شعبی رحمت اللہ علیہ چاہتا پوچھ کہ عبارت طریقی گی نا امام شعبی دے امام ابو حنیفہ دے امام مالک استاد ورته ویل چې 24 غنټه عبارت کې انسټل کیږي نه امام شافعي رحمت الله علیه داسې مسکه شو ورته وی ته 24 غنټه په ویخه په ده باندې صاف انسټل شوی به چرته صاف له من باسه راو باسه اکسیجن پرې کاربن ډای اکسایډ راو باسه وی ته انسټل شوی وی نه جزه کې چې نیچر دې ورته دا ایده پاره عبارت نه چل دې نیچر شی باندې سلام انسټل دې نیچر دې وخلق البهائم وركب فيهن الشهوه الله تعالی حیوانات پیدا کړل زناور ایل صرف خواہشات ورکا لبیڈوز لسٹ اینڈ ڈیزائرز نو سلری نو بس ای صرف پدر سرور کارنو بانے پوئی خوراس خاک او دنر مادی او دن کے دل خوراس خاک دنر مادی او دن کے دل خپل خوراک پیدا کول دبل نا ڈیزائن ڈیفنس کول بس دغه حیوانات کم او پیدا کړ انسانان پیغمبر علیہ السلام فرمایي نو یو ایلیمنٹ پکې د فرشتو لګو عقل والا او بلې پکې د حیواناتو لګو شهوت والا اوس د دې دواړو مېس کې یو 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 کانفلیکټ یو ډیسپیوټ روان دی د انساني بدن دنه دا بالکل میدان جنگ دی بیٹل فیلډ دی انیمل نیچر او انجل نیچر انیمل نیچر او انجل نیچر صحیح اپ دی دوانو باندې غلبہ حاصل اول غواڑی ہیومن نیچر فطرت انسانی هغه د دوال کنټرول کول وایي هغه واځ د دوال بیلنس وي یعنی شریعت تقاضا ده نه ده چې یا انیمل نیچر دباو کا یا انجل نیچر دباو کا د شریعت تقاضا ده چې د دوال بیلنس کا او د بیلنس کول لپاره کوم فکر چې راغلی هغه وایي ہیومن نیچر او دا ټیلنٹ انسان کی پیدا کړی دی ورته پیغمبر راولې جو کتاب ورته راولې چې هغه دا هیومن نیچر دا ولا انسټیګیټ کی انسپایر کړی اس کا بچا باندې انیمل نیچر غالب شي دا ولې کا انسان احمد ته حیواناتو نیچر غالب شي بس داسې انسان سلیرش گھنٹے فکر لگے دلے پہ دنیا و دنیا دا رہے گی نتنگ ایلس لین اور سنا خبر دی ملین میں دا سکلے دو ملین میں آگا سکلے لو صحیح شوا سٹاک کی میں دو رہو لگو لے فلان کے میں دا دا ڈسکس ہی نہیں دا رہی اگبانے دا انیمل نیچر غلبہ دا او کہ انجل نیچر پہ غالب شی فرشتو والا نیچر نا بیا مجذوب شی لا تعلق شی دنیا نا دنیا نا لا ٹک نہ کئی کام لہم دسی کپلار ورته لګي اسکور ته لګي اس کی ای ګیره دورو د کړي تسبیح او د جمعه کې ناشتي او شریعت اسلامي نه دا روان نه اپرو کوي نه دا رښتنه اپرو کوي
او شریعت دادوان نه فروته هغه یو غیو په یو سلیم دی دیو په بل سلیم دی شریعت اسلامی غواړي چې دا دواړه نیچر داغه هیومن نیچر ته سبجیکټ شي او هیومن نیچر از بیسډ اپان وحی انسانی نیچر د په سبانه برابرۍ په وحی باندې هر دی وجه موږ دعا کوو چې ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخره حسنا دین عمره کې دنیا عمره کې دنیا ممفقه کې اخرت ممفقه اس فرشتو تا چه خدای دعوی چی یو بے انیمل ایلیمنٹی او بل بے انجل ایلیمنٹی صحیح نو فرشتو تا دوران دینا دا انیمل دنیا معلوم ہوا ای ابزر کولا چه دا انیمل دنیا کسی دی وحل تکولی یو غوی پا بل برخلاسی یو گیدر پا بل ہم لو کی یو شرمخ پا بل شیبان ہم لو کی آپ وار وقتی مار کتائی بھی انتا صحیح ناقی بی چه اف دا دی دا انیمل نیچ چی دا پا انجل نیچر بغالب رازی او دا وی انیمل نیچر سے پا انجل نیچر بانے غالب راشی صحیح او انجل نیچر صرف دا انیمل نیچر دا پارے استعمالی کی نوی دی خبر تبای آغا سامان پیدا کئی چی یو ڈیزی کٹر سر بڑا تورے بورے بیڑا گر کئی گیا صحیح اس دا سا انیمل نیچر غالب شوئے دے او انجل نیچر چی کم عقل دے انفلیکچول اپروچ اغا خادم دا رچا دا انیمل نیچر اغا خادم شوئے دا رچا دا انیمل نیچر نو کم حرکات چی کئی آپ دا انیمل نیچر پاس آس بانے کئی پوش کئیے درست نا پا انجل نیچر بانے دی وجہ نا تبایی دا پار سامان کیا رہی صحیح فرشتوں دقا ہوئے چی دقا چل پا کئی قالوا وتجعل فيها غيورته تجعل فيها آيات پیدا کے دیز ما کے من آغ مخلوق يفسد فيها چه فساد پیدا کے دیز ما کے ويسفك الدماء او بین بتوئے ونحن نصبح بحمدك منگ تسبیح وائیو سرد حمدتا ونقدس لکو پاکی بیان استا قالا اللہ تعالی ورتوئے انی آلمو زپوئے گم مالا تعلمو پاغ حکمت مالے دے انسان پیدائش کے چتا سو پہ نہ پوئے گئے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلی وصحاب اجمعین اللہ رب العالمین حمد القرآن عظیم اللہ ذکرنا من القرآن ما نسینا وعلمنا من ما جہلنا وصورنا تلاوتوانا اللہ وانا النہار صلی اللہ خیم حافظہ